کوم زه ګورو یو د اخلاق او هغه مبادی او اصول دی او داغه په باره کې دا خیده ده چې دا خپل موجود دی خپل بذاته وجود لري موږ به خپل سلوک هغه ته مقارنه کوو چې آیا زموږ سلوک د دې اخلاق سره برابر سو نو موږ ښه اخلاق ولایو او که د دې اخلاقو نه خلاف دی نو موږ بد اخلاق ولایو او یو د انسان په خپل نفس کې هغه فطرتي اخلاقی نزعه ده چې انسان خپل یعنی په فطرت کې ضمیر لري چې ضمیر ورته ویل کیږي انسان ضمیر لري همیشه کوشش کوي چې زما خپل اخلاق د دې شو اخلاقو سره برابر کمه او که برابر نه وي انسان بذاتی یعنی په خپل فطرت کې په خپل زړه کې خپل ځان ناقص ورته معلومیږي چې ولې زه د شو اخلاقو سره نه یم برابر او دریم جانب د اخلاق هغه مسؤلیت دی مسؤلیت دا معنی چې الله تعالی موږ ته آزاد اراده راکړې ده حریت راکړې دي نو که موږ خپل سلوک د شو اخلاقو سره برابر کو موږ ته الله تعالی جزا راکوي ثواب راکوي او که موږ خپل سلوک یعنی په خپل آزاد اراده او حریت سره د غلطو اخلاقو سره برابر کو الله تعالی موږ ته سزا راکوي بلکه دنیوي قوانين دا دي چې انسان هر هغه انسان چې هغه د ملک د قوانینو سره برابر زی هغه ته سزا نور کول کیږي خو څوک چې د ملک قوانینو خلاف ورزی وکي دا کس د سزا او د جزا مستحق ګڼل کیږي.